خیر دی که څیرې مې زړګی شو که نه د اشنا غم خو پکې ځای شو که نه او تا چې لبامه په ګلونو ویشتو هغه سړی خو لیونی شو که نه. سلامونه نیکې هیلې د رهبر ټي وي درنو ملګرو راغلی یو هنګو ته د هنګو سیمې ته. دلته را سره ویاړلی او تکړه شاعر ښاغلی زاهد ناز صاحب ولاړ دی. د پښتو د ادب جولۍ ته یو کتاب هم ډالۍ کړی دی چې د مستقبل په رڼا ظلم کیږي. د دې نه وروسته به په نږدې وختونو کې بل هم کتاب راځي، تاسو به په انتظار یې انشاءالله. بیا به مونږ خبرو د دغې چینل د لارې. زاهد ناز صاحب په خیر رالی او هرکلی درته وایو. ډېره ډېره مننه، قربان شم زهیر جان وروره. ستا د زیار نه ډېره مننه کوم چې تاسو مونږ ته د کوهاټ سر نه راغلی او منتظر صاحب هم مننه کوو چې هغه مونږ ته نیغ په نیغه ولاړ دی. ډېره مننه ناز صاحب، تاسو نه هم چې تاسو وخت راکړ. ناز لاله ملګرو خو به ستا شعرونه مې اورېدلي، غزلونه ستا کتاب یې لوستی. اوس کوم نوی شعر د ملګرو ته کوم غزل کې لیکلی؟ اول خو زه تا څومره مینهوال دي او څومره ملګري دي ته د ټولو ملګرو ته سلامونه، نیکې هیلې، احترامات وایم او تاسو نه بیا مننه کوو. غزل به ما خو یو نوی کلام دی تاسو ته به ارشاد کوم. ډېره مننه، خوشحال اوسئ. غزل مطلب چې دا رنګې ده، ارشاد. ځمکې نه چې څومره اوچتېږمه دومره زه جانان ته نږدې کېږمه. ډېر ښه، ډېر. ځمکې نه چې څومره اوچتېږمه دومره زه جانان ته نږدې کېږمه او شعر د ځان ساته د ځان سره د یو نسم. ځان ساته د ځان سره د یو نسم، زه ګوره هوا یم تاوېږمه. ډېر ښه شعر. مننه. ته مې مسیحا یې ځکه وایم ومې کړه علاج ګنې مړ کېږمه. ډېر ښه، ډېر. شعر د څه حسن او ښایست لرم افشار یمه. حسن او ښایست لرم افشار یمه، زه د جګو غرونو راغورځېږمه. ډېر ښه شعر دی، ډېر ښه. مننه. او تا سره چې ومه ډېر خوشحاله وم، تا نه چې جدا شم رسوا کېږمه. واه واه، تا سره چې ومه ډېر خوشحاله وم، تا نه چې جدا شم رسوا کېږمه. او شعر ډېر د وارخطا شمه بې صبره شم. ډېر د وارخطا شمه بې صبره. ډېر د وارخطا شمه بې صبره شم، زه چې د ستا غېږ کې اوده کېږمه. ډېر ښه، ډېر. مننه. اخري مقطع ما به ورته دومره څه ویلي وی، نازه زه یې سترګو نه شرمېږمه. ډېر ښه، ما به ورته دومره څه ویلي وی، نازه زه یې سترګو نه شرمېږمه. ناز لاله ډېره مننه چې وخت هم راکړه، خپل شعرونه په موږ باندې تېر. الله مو آباد لره، خوشحاله اوسئ. زما د زړه خبرې نورې دي، ته خپله وایه. زما د زړه خبرې نورې دي، ته خپله وایه. هغه ترخې دي لږې سپورې دي، ته خپله وایه. زما د زړه خبرې نورې دي، ته خپله وایه. هغه ترخې دي لږې سپورې دي، ته خپله وایه. او په نیمه شپه مې ورته وویل په زړه دې څه دي، بره یې وکتل چې ستوري دي، ته خپله وایه. او شعر داسې ما ته دا مه وایه چې ډېر خلک په تا مین دي، که څوک راګوري نو راګوري دي، ته خپله وایه. او شعر د کله نکاح به را بهر کم لیونی به دې کم، زما خو هر وخت سترګې تورې دي، ته خپله وایه. او شعر داسې که دې زما خبره خوښه وي نو کلي ته ځو، هلته د لوړو غرونو سوري دي، ته خپله وایه. او اخري مقطع عرض ده چې نازه سلګۍ سره حساب د اوښکو مه کوه، خو په تا مې ډېرې اوښکې پورې دي، ته خپله وایه.